وي الله پاک مراد تل خاد او آباد لرا ما زر نن ډیر خسته خسته ګلون ناستي نوی جان ما سره راسته او عثمان ظفر را سره راسته ز پپر ظفر فاروق او زمون د دې ټولو نمشر چې کوم دې زمو استاد ډیر دونو ډیر خوګ امتیاز لا سره ناسته نو شیر استاد را سره ناسته چې د خیبر پختون خو ډیر نو نامور تبلی والے دې دابل شادل می را سره دې خسته ملګری او الیاس سے درا سره نور ملګری ناستي نو استاد سو په خدمت کې بابر سے را سره دې استاد سو خدمت کې او دسی او د نغمی او شکل هم دروانه کو دا په ډیر سوالي منظور گئی پہله با عثمان سے الله بږي بیا باندې جان سے الله بږي او دغه سره په معمولی معمولی افاده په کومه نه کومه کومه نه تکړه دي د دې کې کمزور ہے والسلام Thank you.